د پښتو مومنټ غړی ګیلمن وزیر نن په پیمز هسپتال کې په حق ورسېدو. دوستانو هغه ته دا پیښه څنګه مخې ته راغلی وه او ولې ورسره دغه ظلم شوی دی ټول حقیقت در سره په دې ویډیو کې شریکوم. ویډیو راسره تر اخره وګورئ. د ویډیو شروع کېدونه وړاندې زموږ چینل یار کلیک ضرور سبسکرایب کړئ. دوستانو دغه پیښه تېره ورځ د ګیلمن وزیر سره مخې ته راغلې وه چې هغه په کویټا کیفے هوټل کې ناشته کوله چې په اسلام آباد کې د شاه لخوا نه کومو نامعلومو کسانو هغه په ډانګو وخلی دی او هغه باندې سر مات کړی و او د هغه وینه یې په سر کې جام کړې وه. د هغې نه پس چې هغه بې هوشه شوی نو هغه د اسلام آباد پیمز هسپتال ته وړل شوی و چې د هغه مکمل اپریشن وشو او د هغه د سر نه یې دغه وینه ټوله مکمل وایستله. خو دوستانو بیا دغسې خبرونه مخې ته راغلي وو چې هغه په دغه هسپتال کې په حق رسېدلی دی ځکه چې د هغه حالت ډیر زیات خراب و. موږ چې معلومات وکړل نو معلومه شوه نو د هغه ملګرو موږ سره دغه خبر شریک کړو چې ګیلمن وزیر هغه په دغه هوټل کې ناشته کوله چې شاه لخوا نه کوم نامعلومه کسان راغلل او هغه یې په ډانګو په سر سر ووهو چې دغه حالت یې ډیر زیات خراب کړی و. هغه بیا هسپتال کې داخل شو. د هغې نه پس د هغه اپریشن وشو. سر نه یې ورته ټوله وینه وویستله. اوس په بیهوشۍ حالت کې په هسپتال کې پروت دی. هغه ملګرو د پښتون ولس نه د هغه دپاره د ښه ژوند یعنی د روغ ژوند دپاره دعا غوښتنه کړې ده. ویلي دي چې هغه دپاره دې دعاګانې وکړی شي ځکه چې هغه ډیر زیات په بد حال پروت دی او مرګ ژوند یې هیڅ پته نه لګي. دوستانو دغه و د ګیلمن وزیر د ژوند او د مرګ ټول حقیقت چې له تاسو سره مو شریک کړو. هغه ژوندی دی، هسپتال کې پروت دی، خو حالات یې ډیر زیات خراب دي. ټول معلومات مو له تاسو سره شریک کړو. امید لرم ویډیو به ستاسو خوښ شوي. نور داسې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.